زمان دست تکان داد دیر پخوان دست تکان داد گور مزخو بون نمگری خوب تمی پریک دا مام پاسا Chas de ase ma balavo Lung de prik da ase ma balavo Muqaddas bibi Ta surale Nida bibi laka chali wane shaveda Akhista tula kamra lat palat waadola हर सीधा गड़बड़ को निदा हो वाले अगेता दे से खबरें पता लगी दिली वगैना कमा खबरा स्तालावा की दो खबरा जमा तख्तोलो वाला कमा खबर दाता सवे आगा चिता सो कबीर से बगवा करे वे कबीरा نتا دس انتقام واغستو مانے کبیر حاغت تھوے چاچے زبر باد اکڑم ندا ریلیکس شا بچے پلیز دا گڑ وڈ سوچو نمک ہوا ماما آغا زما دا باور قتل کڑے دے زب آغا جوندے پری ندم چا سنگا غوارے آغا سے بکیے گی ہر سے بٹک شی بس تا سٹرس ماخلا ماما ما تاسو دا کلا ندا خبر اکولا چی دوی ترمیانزا سشتا کو تاسو زما پا خبر یکینو نکو اس پا تاسو ما تا سوائے اوائے ما کبیر دا سے نگڑ لو ما سوچم نوکڑی چه با دوم رو غرزی گی ماما آغا دا مقدس شیزونا آغی یادونا دا آغی مینی پوری زن سر سنبالا کی خودلی دا ما تا خدا سیلگی چه دا آغی آغوا هم دا دی دوارو یوار دراما وا مونگ نا پیسی تر لاسا کولولا چه بیا پی روز تو مزی کئی زمان لور خفا کولوالا اچڑولو والا بکلم خوشحالا نہیں زبا غوی پرے ندما کلا ہم نا آتیر مقدس راغلے دا خود اغی خواتت لونا مخی بتالے یو فیصلہ کولوی فیصلہ؟ سنگا فیصلہ اغاز دلتا نشیو سے دے تبا غپرے دے دا تاسو سوائے کم از کم تاسو خدا سے موائے تاسو تا خوڑی را خب پتا تا چی پدی که دا مقدس غریب حس کسور نشتا تا هر سو خواه کبیر کردی دی ام دا با وکنه تا نو بیا چیک دا مقدس پا دا ثابتی چی دا اغوا پا پلین کی اغا غصر شریک نوا او اغا بی سنگا پروف کئی زکا چی خبر دا ماشوم دا چا دی اغا ماشوم ما تاسو تا سو سو زلی ویلی دی چی اغا ماشوم زمنگا دی زما و دا مقدس ما پا خپل غوگونو آری دلی دی او مقدس پا خپلوی چه غستا ما شوم نده خب داوی چه تا صفه سلاو که گنی زبا دی پلار تا هر سر اختیار اختیار ہوئے ما بیا تا اغا کنونس کوا چه مقدس بے کسور دا موسیقی
ما ته خدا سي لګي د چته بوس کلم ناراضي ما ته دا ویل شي چې هغه کوم خبره ده چې ته په واپس راتلو باندې مجبوره کی ما داسې خو نو ویلی چې زب کلم واپس ناراضم ټیک ده اوس چې ته واپس کور ته راغلی نو ته به هم هغه کیس چې زه غواړم سو ته به دا ماشومې بورډ کې او دې کور کې د اوسېدو همدغه یو لار ده خو اتر تا خو ویلی وو چې ما چې سم ویلی وو هغه ما غلط ویلی وو او اوس چې سم ویم هغه صحیح دي ماله به صرف د یو سوال جواب راکې وایا تا ته د وخت سره پته وه چې زما مجرم کبیر دی او نو تا ما نه حقیقت ولې پټ کو تر اوسه پورې دې راته ویل ولې نه ځکه چې ما نه غوښتل چې دا خبره زموږ د خاندان نه باروزي او دنه دا کور برباد شي په ټوله دنیا کې دا خبره خوره شي او موږ دې بیا چا سره سترګې نشو لګولې او اوس خو بچې د سر نه وړي نو بیا سنه سکول په کار وي ما خو کېدی شي اوس هم نه وي ویلې خو په کومه طریقه چې هغه ته زما او زما د خاندان خلاف لمسولې زه په رښتیا ویلو مجبوره شوم خاطر آئی ایم ریلی سوری پلیز ما معاف کا سرمد څه خبره ده بچې څه اپسټ خونتي چرته ته خپل هغه نوی دوست په وجه خو پریشان نه تاسو ولې ټینشن اخلي امي د هرې کیسې سنا سا انجام خو وي کیسه انجام دا لا څنګه خبرې کېدو تاسو سملی امی او زما د پاره پریشان کیږي ما زه ټیک یم سرمد یو خبره تل یاد ساته دې دنیا کې ستانه علاوه زما بل څوک هم نشته ځکه زه نه غواړم چې ته څه مشکل کې پریوځې پوهیږم ډېر ښه پوهیږم امی خو امی تاسو کله دا سوچ کړی چې زمیو انسان یم کم چې سوچ کوي په سیزونو پوهیږي محسوسوي او سوچونه منې کول د انسان په اختیار کې بالکل هم نه خو ته خپل سوچونه هم په دې ځای باندې ودروه ولې تاسو به ماته دا کلم نه وایي چې زه څوک یم دې دومره لوی دنیا کې زموږ څوک ولې نشته موږ ولې یوازې یو ولې امی زما په خیال چې ته ودشه په دې فضولو خبرو کې خپل وخت مه ضایع کوه شپه دې په خیر نو د
سره دی مطلب دی چې ته به اوس خپل اوخیا د قربانۍ په سولیا خېږې؟ ستا د کور خلکو ته په مقدسو کبیر باندې شک دی، او ته به د هغه شک خو پوره فایده اوچتې. او ځکه چې قسمت صرف زما ملګرتیا کوي. او تا ته ولې ښکاري چې قسمت ستا ملګرتیا کوي؟ ځکه چې تر اوسه سم شوي دي په هغه کې قسمت زما ملګرتیا کړې ده. د خپلې خور کور په بربادولو، د ښځې په رسوا کولو، او خپل ماشوم نه خپلولو باندې تاته ښکاري چې قسمت به ستا ملګرتیا وکړي؟ که ته زما ملګری نه وې که نه، نو ما به تا سره دا تعلق هم اوس ختم کړی وې. خو زه دینه هم خبر یم چې ته ما له بالکل هارملس یې، اینڈ آئی ڈونٹ نو وائی ته زما په سترګو ډېر خوږ خوږ لګي. خو په خپل قسمت دومره کانفیډنس هم ښه نه وي. ته ویل څه غواړې؟ ته ما خپل دوست ګڼې، ما سره رازونه شیر کړي. کیدای شي صرف هم د دې وجه نه چې زه به ستا رازونه هم رازونه ساتم. د انسان یوه ډېره غټه مجبوري چې هغه به د خپل زړه حال چا نه چاته خامخا وایي، ګنې د زړه بوج زیات شي. کیدای شي ما ته ځکه خپل رازدار جوړ کړی. او او نور څه پرېږده؟ کوم چې ته ویل نه غواړې هغه زه تاته ویم. تاته دا ډېره ښه پته ده که زه چېرې دا هم غواړم چې ستا رازونه چاته ښکاره کړم، نو څوک به زما په خوله یقین هم نه کوي. داسې ده که نه؟ یقینا بالکل هم داسې ده. دا یو بهر نه راغلی سړی په خبره به څوک یقین کوي؟ خو زه په یو خبره باندې پوهیم اتر، چې د هر یوې کیسې څه نا څه انجام ضرور وي. او د دې کیسې انجام به همغه څه چې زه غواړم. اینیوی پرېږده دا خبرې، ماته دا ووایه چې ستا مور څنګه ده؟ زما می دا سمدستی درته زما مور څنګه رایاده شوه؟ ځکه چې خوش قسمته یې ته چې تا ته د خپلې مور مینه او محبت میلاو شوې. که نن قسمت زما مور زما نه نه وې جدا کړې، نو کېدای شي زه به هم دلته ستا په ځای به ناست وې او د ژوند باره کې به مې غټې غټې خبرې کولې. ما ته ښکاري زما خبرې په تا بدې لګېدې. ایم سوری یار، ما څه ډېرې زیاتې وویلې. اټس آل رایټ، اٹس آل گڈ. کافی بس کی؟ یا شور. دو کافی رو لے گئے. زبا غسر ڈیر بد کوما، غمان نشی بچ کے دے. زه هم دا غواړم چې زما مجرم ته د سخت نه سخته سزا میلاو شي. اتر هغه زه ستا خلاف لمسولم چې زه په هغه شک نه کوم، او ما دا ګڼله چې هغه زما مدد کوي. اتر ایم ریلی سوری. ستا مجرم ته به سخته نه سخته سزا ملاویږي، خو صرف په یو صورت کې، چې کله ته دا ماشوم مقدس پته نه لګي ولې ماته داسې ښکاري چې ته کبیر بانی ادبار کې دا ستا له ټولو نه غټه غلطي ده. آیا په یو داسې انسان باندې ادبار کول پکار دی
چا چې په ماضي کې تاله تکلیفونه درکړي دي. کبیر ته په انکار کولو باندې تاله هغه بیزتی کړې وه. ما ته داسې ښکاري چې کبیر هغه بیزتی لا تر اوسه پورې نه ده هېره کړې. ته داسې حرکت هم کولی شې؟ زما په ګمان کې نه، خو اوس به زه تا سره هغه څه کوم کم چې بس تا ګمان کې نه یې کبیر. خبرې به نه زیاتوم، رښتیاونه ته خبرې. بس تا ته صرف دا ویم چې ته دلته نه شې اوسېدې. اسم درته دلته د اوسېدو ضرورت نشته. 2 کروڑه خو ښه کافي رقم دی، ستا به پې په آرام گزاره وشي. دا تاسو څه وایې؟ دا چې ستا او د کبیر د زوړ عشق باره کې هر چا ته پته ولګېدا. اسې دا غوا دا ډرامه تاسو ډېره ښکلې وکړه. مما تاسو له لږ هم شرم نه درځي چې دومره غټ الزام لګوئ؟ دا هر څه دروغ دي. تاسو دومره غټ الزام څنګه لګولی شئ چې ستاسو د لور کور روانېږي، هغې له طلاق ورکوي او تاسو د جایدادو د پیسو غم وړي؟ تا ته د ندا د فکر کولو هیڅ ضرورت نشته. ته خپل فکر کوه، ځکه چې ستا دلته نه د تلو وخت راغی. او پلیز څه خوراک وکړه، ستا دا بوک هړتال اوس څوک هم نه امپرس کوي. نو بیا څه سوچ وکړه، کبیر به ته پولیس ته حواله کړي. او خو تا ته دا پته ده چې هغه بې ګناه دی. ایوریثینګ از فیر ان لو اینڈ وار، څوک نه څوک خو به په دار خیجی کنه. خو ته به دغه جرم څنګه ثابتې؟ هغه سوچ ما کړی دی. ما ته اگزیکټلی پته ده چې زه به څه کوم. ستا ماشوم د هغه به څه کیږي؟ هغه به دې دنیا ته راضی نه. مطلب ته یو نه، د دوو انسانانو ژوند د خپل ضد او خپلو دروغ په سولی خیجي. سرمده، ما ته ته څو ځلې ویلي دي چې ما سره داسې خبرې مه کوه. ګینې څه، ما سره به دوستي ختمه کړي؟ ما ته پته ده زه ستا دوست یم، ځکه تا ته هغه هر څه خیم کم چې ستا د انتقام اور تا ته خودل نه غواړي. آی جسټ ډونټ نو چې تا اخر ویل څه غواړي. زه تا ته صرف دومره ویل غواړم اتیر چې د ځان بچ کولو دپاره، د خپل ماشوم د قربانولو نه پس تا ته به چرم د آرام ژوند میلو نه شي. او ما ته دا نه ښکاري چې ته مقدس سره مینه کوي، ځکه که تا مقدس سره مینه کولی نو د دومره زیاتی کولو نه پس هغې نه د ماشوم جدا کولو سوچ به م تا نه کولو. وټ ډو یو وانټ دین؟ وټ ډو یو وانټ؟ زه د خپل جرم اقرار وکم او مقدس د همیشه د پاره د خپل ځان نه جدا کم؟ دس از وټ یو وانټ؟ تا نه کیدی شي دا هیر وي چې کله مقدس ته د حقیقت پته ولګي نو هغه کیدی شي هغه سړی خو معاف کړي چا چې هغه او د هغې اعتبار لوټ کړی دی. خو د خپل ماشوم قاتل به هغه چرم معاف نه کړي. مور نشته که نه تا سره، ځکه ته په دې نه پوهېږې چې یو مورم د خپل بچي قاتل په دې دنیا چرې هم نه معاف کوي. جان زیب زما خبر واورا، اخر تاسو احمد علی کر ولی دونه تک شروع کړي؟ د اتوار ورځ ملت تیروي ماشومان پسخه کتاب سره ملاوي دوله قلوبله
عائشه دا کم وخت لري د فضول خبرو کولو په ماسم نه وخت دی ما ته خو لګي چې روزانا احمد علی کر تک را تک صرف بزنس او پارټنرشپ نه دی ما شوم نه هم زه جهان سیب هر څه وینم دا د بزنس او د پارټنرشپ خبرې تاسو صرف زما د چپکولو د پاره کوي او الته تاسو د احمد علی خزی مریم د پاره زه ته اوس کې خوې د ما خو خراب شوی نه رسا شپږ میاشتې وشوې جهان سیب اوس نور نه برداشت کیږي زمانہ د یو بلې خزی په چکر کې تاسو ما او زما بچی اگنور کوي زه خو سچ یو خزه بم چپ پاتې نشي چې بل یو خبره مونږ کته نو بیا تاسو خپل وای ما ده دا څنګه بزنس ده دا څنګه پارټنرشپ نشي ده ټول ملاقاتونه او ټول میټینګونه د احمد علی په کور کې کیږي تاسو صرف ما ته نه خپل بچو ته او خپل ملګری ته دوکه ورکوي اشی چپ شته چې بل یو خبره مونږ کې دروازه کھلاو کا جانزیبا جانزیبا تا برباد کړو مزا د یو مور ازار دی څنګه چې دا ما په خپل بچی په زړه چوي خو دې دی چې ستا زړه ستا په بچو په څه تک چې اوچوي اتر مونږ چرته زو ډاکټر یې لزو And you know why? خو مقدس پلیز ته دا ماشوم دی دنیا تر اوستل غواړي چې د چا په وجه دې زمونږ د دوانو ژوند په عذاب شي او زه دا هیڅ چرې نشم برداشت کولی هیڅ چرې نه ګوره مقدس پلیز که چرې زما په زیته وای نو ووایه چې تا به څه کول ته دې ماشوم په وجه به مونږ هغه طوفاني شپه کلم هیر نه کړی شو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ جی ڈاکٹر د دې سرجری کله پورې کې دی شي آئی ایم سوری یادر دا سرجری نشی کې دی او اخر ولی اوس وخت تیر دی د دې د پریگننسی سلور میاشتې شوې دي اسې ستاسو کور ودانی تاسو ته ویلې نه دی دی خو پهلې نه ټول ټیسټونه کړی کده مقدس سرجری وشوه نو د ماشوم نه زیات د مقدس ژوند ته خطر ده Thank you. Zu. Meherbani. تم جاڑی تا تا جڑل پکارم دی تو اوخ کو نئی لاوا تالا ما صدر کڑی دی پا مینے کی دا اوخ کو نئی لاوا سا ملاوی گی مقدس مانا نفرت کا نفرت کا مانا تا تا مانا صرف نفرت کول بگار دی ما ستانستا ماشوم جدا کول غختل خو بچ کولو والا توجلو والا نه طاقت ور وی I'm so sorry
I'm really sorry. I'm really, really sorry. فیصلے کے زما خدا خیال دے چھ ماں میں لسے بلا دا ماما پلیز ماں تا دونے ماں وائے نیغا خبر ہو کے اس تا خواہ فنش ہے خو ماں تا دا سے لگی چھے تا مقدس و کبیر نہ مخ کسے تعلق ہو نہ اس شتا ماما اوسم تا ستا سنگا ویلی شے زکا چھے زما ستا نہ زیاد ایکسپیرینس تے اس تا پشان ایموشنلی فیصلے نہ کو ماں تا خپلے سو چکا چھے دا تیر پشان سڑے دا سنگا برداشت کولی شی چھے دا غ خزا دا بلچانا جیزا اولاد پیدا کئی کہ ہر سمرہ دا غیب پیش کی گرفتاری خدا نشی برداشت کو لے غدا احمد علی اولاد دے چاچی دا یو شک پا وجہ مریم دا کورو استوا مریم دا تر مور دا غیچا بلچا سر تعلق ہو احمد علی اغا معاف نکڑا نو سارا کم زیادہ پتہ نہ لگی چچو اندھیم داؤ کا سرمت خبر ادا تلاو دشوی نے پریشان ہے مت النوے امی تاسو لو دشوی نے ما خوبل چتا سو بود شوی ہے تک میں مور جی اکی اوز وی وی پریشان ہے خوب نہ ورزی لگا مور بسنگ او دکی کی پلیز تاسو دشی زمزمو دکی گم دے مطلب دے چھتا ماتا النوے کچھ تاس توے مچھے زما دا پریشانے وجہ تاس ہوئے زو امی اوتن میو کتو ماتا احساس شو چھے کاغانا دا غمورو شکلیشنو پاغ بستی ریگی دا غزلو با غواڑی چھے پٹھولا دنیا اورو لگئی هم دغه شان کې چانه دغه پلار وشو کولې شي نو هغه بیا څنګه فیل کول پکار دي څنګه مې سوسه ول دغه د پاره وای ته تر چا خبره کې ذکر خو زه د یو خپل ملګری کوم د چانه چې دغه مور شو کولې شوی و او تاسو خبرې هغه سوک هغه خپل او د خپل غیر چا پیرن از دې خلکو جون عذاب کړی دی خو اوس زه خپل سوچ کوم چې مال څه کول پکار دی زه هم د خپل پلار د مینې نه محروم کړی شوی یم کنه می ما ته خدا هم پته نشته چې زما پلار جون دی او کمر دی او که چېرې ژوندی نه وي نو دا هغه چېرته قبر خو به وي کنه څنګه چې زما د ملګري د مور قبر دی کم از کم هغه د مور د قبر خوا ته خو کینی دا خو ورته ویلی شي چې هغه څنګه محسوسوي زه خو خپل پلار ته دا نشم ویلی چې زه څنګه محسوسوم ما ته وایې امی زما د پلار قبر چرته دی
ستا د پلار قبر نشته. څه مطلب قبر نشته؟ او نشته د هغوی قبر، ځکه چې هغه ژوندی دی. مقدس کبیر، تو تا ولی ماته فون کړی دی؟ اینی فون بند نکی، سما خبر وره، اٹس ویری امپورټنت. وایا اینی، مقدس دا غوا په کیس کې ما ګیری لګیا دی، پلیز زما په خبره د پوهېدو کوشش وکړه، زه بې قصور یم. د دې فیصله با مقدس او اتر بای کوي. اینی پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، آتر زما خلاف پا پولیس کے FIR گئی. Are you listening اینی؟ آو زکل انا مقدس تا فون کوم، آغا زما فون نو چتائی، نیتا ہم زما خبر نوری. اینی تا یقینو کا زی بلکل بے گناہ یما، خودی تا پتا دا چیز بے گناہ یما. ما صرف تو مقدس مدد کول غوستل، نور هیڅ نه. دی هر څه کې زس کولې شم کبیر، ته ما نه څه غواړې؟ ګوره اینی، مقدس تا ټولو نه ښه ملګری ده، هغه چې څومره اعتبار په تا کوي داسې په بل چا نه شي کولی. ته پلیز هغې ته ووایه چې دوه منټه ما سره خبرې وکړي. تا هغې سره زما خبره کول ډېر ضروري دي، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ٹھیک ده، زه به کوشش وکم. تھینک یو ویری مچ. سرمد بچی چرته روانی، ناشته نه کیسو؟ زه وږی نه یم. وږی نه؟ صفا صفا ولې نه وی چې د خپلې مور نه خفه شوې؟ ما له صرف د یو خبره جواب راکامي، ولې زما دا حق نشته چې ماته پته ولګي چې زما پلار څوک دی او هغه چرته دی؟ اولاد ته صرف د مور نه، د پلار هم ضرورت وي. د پلار مینه که میلو نه شي، نوم خو دې میلو شي؟ نوم خوشتا کنه تا سره؟ د احمد زوی یې ته. احمد؟ کم احمد؟ څه کوي هغه؟ چېرته اوسېږي؟ که ژوندی دی نو تر ننه پورې ما سره کنټیکټ ولې ونه کړو؟ ولې زه د هغه اولاد نه یم، د هغه زوی نه یم؟ او که یم نو تاسو ما ته ووایئ، داسې څنګه کېدای شي یو پلار د خپل اولاد سره یو ظلم کنټیکټ ونه کړي؟ ولې زه د هغه وینه نه یم؟ ما ته خو داسې ښکاري چې زه د هغې په لمن داغ. بس که سرمد، پلیز. نه څوک گواه او نه څه ثبوت، بیا څه به مې وې تا ته؟ هو ته کولې هم څه شي چې هغوی نه مني چې ته د هغوی زوی، د هغوی وینې؟ بیا څنګه مې تا ته د هغوی باره کې وي؟ زه به ستاسو بې ګناه کېدل ثابتوم امی. هغه به دا مني چې زه د هغه زوی یم، او تاسو هیڅ ګناه نه ده کړی. تاسو بې ګناه یې. زما بچی، زما خبره ومنه، دې چکر کې مه پرېوځه. نو تا ته دا نه لګي چې ستا مور رښتیا وایي؟ زما په تاسو پوره یقین دی امی، او ستاسو په رښتیا هم.
او زکه خدا ویم چی رشتیا پټاول چریم ندی پکار بلکې ښکارا کول پکار دی زستا سو په یو حکم ټول عمر خاموش ته رولې شم امی همیشه د پاره خو تاسو به ګناي تاسو هیڅ ګنا نه دکړې دغه به وجودم تاسو تومره لوی ګنا تی راکا زه دانشم برداشت کولی امی تاسو ته به ضرور انصاف ملاویږي کس دے سیما بلاو زوس په خبره پوښم چې تا ولی هغه زما په کم نه کې نو کرول غوښتو چې هغه تا سره نږدې وي او توم دغه سي زما په سترګو کې خاورې اچي جی دا هغه مور د دې دنیا نه تللې ده او تاره ته ویلو کنه چې هغه واده کړی دی نو څه بچی اشته دا هغه ماشوم دا هغه ماشوم سوزل می درته ویل دی چې هغه ماشوم زما دی احمد احمد پلیز ما خبره وره هغه شپا په مریم سو شو هغه شرط لاړا په هغه ست شو ته دې نه زنیم خبر زلمه کس دې سیمه